بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زاهد الارشد عمر د GFX World خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم په دې هیله چې ټول دوستان به روغ او جوړ وي. ګران دوستانو، که چیرې تاسو تر دا اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز اول تر تاسو پورې ورسیږي. په ډېر معذرت سره چې ډېر وخت بعد په خدمت کې حاضر سوم. ګران دوستانو، لکه څنګه ستاسو معلومه ده چې حالات په یو پوزیشن کې نه وي، په یو حال کې نه وي، بلکې ګرځېدونکی وي. کله پر سړي باندې یو قسم حالات راسي، کله پر سړي بل قسم. نو د هغه د وجې ما هم نسوی کولی خپل ویډیوز ته ادامه ورکړم، البته مسلسل. نو ډېر معذرت غواړم چې ته دومره انتظار درکئ، خو خیر تاسو موږ په دعاوو کې یاد لرئ چې الله تعالی دې موږ د هر قسم مشکلاتو څخه وساتي سره د ټولو مسلمانانو. نو ګران دوستانو، انشاءالله ستاسو سره مو دا وعده ده چې د Adobe Illustrator یا هم کوم نور موضوعګانې چې موږ خپل په چینل کې ویډیوز اپلوډ کړي دي، انشاءالله دا به مکمل تر سره رسوو که د رب رضا و. فقط ستاسو دعاوې پکار دي چې الله تعالی دې ماته او تاسو ته استقامت راکړي چې تر پایه سره ورسوو. نو بلا تاخیر زه خپل د نن موضوع ته. زموږ د نن موضوع دی ایډیټ مینیو، سپیلینګ، auto spell check, check spelling and edit custom dictionary. اول اپشن دی زموږ سره auto spell check. auto spell check څه کار کوي؟ زموږ دپاره اتومات کار کوي. فرض کړئ زه انګلیش لفظ دلته لیکم، دا سپیلینګ خو بالکل اوکې دی. د انګلیش کوم لفظ دی بالکل اوکې دی، هم د کیس له لحاظه هم د سپیلینګ د لحاظه. که چیرې زه د آی پر ځای ای ولیکم، دا خو معلومه خبره ده چې اوکې نه دی بلکې غلط دی، او موږ ته ایرر هم رانه کوي چې دا لفظ انګلیش لیکل شوی دی دا غلط دی، هېڅ ایرر یې موږ ته رانه کوي. ځکه موږ دلته آټو سپیل چک چې دی دا انچیکډ دی. که چیرې دا موږ چک کړو، اوس دلته ریډ لاین پر راغلی، یعنې دا کوم لفظ چې تا لیکلی دی دا اشتباه دی، غلط دی. ښه، نو اوس دا اشتباه دی، اوس ما ته نه رامعلومیږي چې سپیلینګ په کوم ځای کې مشکل دی، د دغه لفظ انګلیش په کوم ځای کې مشکل دی، کوم ځای کې اشتباه دی، خو نه رامعلومیږي. نو په هغه صورت کې به موږ ایډیټ مینیو، سپیلینګ، چک سپیلینګ ته رجوع کوو. چک سپیلینګ ته. زموږ سره دلته مزید نور اپشنونه هم شته. که چیرې دا اپشنونه نه ول شو، نو تاسو کولی شئ فقط دغه ایرو کلیک کړئ، نو ټول اپشنونه شو کیږي. نو راځو سټارټ څخه هم کار واخیستی. دلته دا کم لفظ په کم لفظ کې اشتباه و، هلته ریډ لاینز پر راغلی و، هغه لفظ دلته لیکل شوی وي، یعنې دلته خپل اتومات لیکل کیږي. که چیرې زه ووایم چې ایګنور، یعنې دغه لفظ ما که څه هم اشتباه لیکلی دی، بس پر دغه سترګې پټې کړه، ځینې تېر شه. که یو لفظ و، که چیرې ډېر لفظونه په دا یو ډاکومنټ کې زموږ سره موجود نو په هغه صورت کې موږ ایګنور آل اوکې کوو. بل دلته موږ ته سجیشنز هم راکوي، یعنې دا کم لفظ انګلیش ستا لیکلی دی، د آی پر ځای د ای لیکلی دی، هغه په اصل کې انګلیش دی، یعنې آی دی، یا هم دا لفظ انګلیش نه دی بلکې شنګل لفظ دی، یا هم انجن لفظ دی، چې هر یو وي، فقط هغه سلیکټوو، د دې څه چینج اوکې کوو. که چیرې یو لفظ و، که چیرې ډېر لفظونه وي نو چینج آل اوکې کوو. ایډ څه کار کوي؟ ایډ دا معنا چې د آی پر ځای چې ما ای لیکلی دی دا خو معلومه خبره ده چې غلط سپیلینګ دی، خو که چیرې ما ایډ اوکې کړ نو دا په ډکشنري کې زموږ سره ایډ کوي، نو بیا دغه ایرر موږ ته نه راکوي. نو موږ راځو ایډ اوکې کوو. دا نور اپشنو ته راځو. اول ایډ، نو ایډ کوم اوکې کوي دلته ډن، نو دوباره موږ ته ایرر نه راکوي. کار چیرې موږ انګلیش سپیلینګ په ای باندې ولیکو، نو مخکې ریډ لاین راتلی، انډرلاین کېدی، اوس هغه ایرر موږ ته نه راکوي، ځکه موږ په ډکشنري کې دا لفظ ایډ کوي. ایډیټ کسټم ډکشنریز، دا کوم لفظ موږ ایډ کړی و، که هغه وغواړئ چې تاسو ډیلیټ کړئ، نو د ایډیټ کسټم ډکشنري له لارې تاسو کولی شئ ډیلیټ یې کړئ یا هم بل لفظ ایډ کړئ. نو راځو دا سلیکټوو، ډیلیټ، دا به هم ډیلیټ کو اینډ ډن. نو بیرته ایرر زموږ دپاره شو کوي، یعنې دا لفظ اشتباه لیکل شوی دی. ایډیټ سپیلینګ، چک سپیلینګ.
start. ignore all انشاءالله په پوسوي بیاس کچیرې دا خو لفظ معلومه ده چې ISH دی نو غواړو چې دغه سلیکټوو د سلیکټ مو کوي چینج نو دا لفظ زموږ دپاره چینج کوي د دې څه فقط ډن اوکې کوو نو اوس ایرر شی لا نشته ځکه لفظ مو بالکل اوکې سو دا مو بیرته کنټرول زیډ کوي زاړه حالت ته رالو English is a language یعنی موږ ډبل از لیکلی دی نو edit فرض وکړئ دا خو فقط یو جمله دی دا خو د لیر سم لیدل کېږي یعنی دلته اشتباه سوی دی که چیرې زموږ سره ډاکومنټ مکمل ډاکومنټ وي یعنی په زرهاوو لفظو باندې مشتمل نو په هغه صورت کې خو موږ نسو پیدا کولی چې ریپیټیشن چیرې دی دا لفظ موږ چیرې تکراري لیکلی دی نه معلومیږي نو په هغه صورت کې موږ فقط سلیکټوو edit spelling check spelling دغه options به اوکې کو find کې زموږ سره دوه option دی یو repeated words بل دی uncapitalized start of sentence نو موږ اول راځو repeated words بیا uncapitalized بیا دې ته ځان راورسو بیا به دا option ووایو نو اول repeated words دا به select کو start نو دلته از لفظ زموږ دپاره هایلایټ کوي دا معنا یعنی دا لفظ دی دا کوم لفظ هایلایټ سوی دی دا چیش دی ریپیټډ دی یعنی تکراری دی اوس غواړي سچ هم په وکړي اګنور یعنی بس سترګې پر پټې که دغه لفظ ما څرنګه لیکلی دی دا جمله مې څنګه لیکلی دی بالکل اوکې دی که څه هم تکراری دی که چیرې وایسي یا کم اکسټرا لفظونه سمار چیرې لیکلی وي هغه ډیلیټ که نو راځو ډیلیټ اکسټرا ورډ دا سلیکټ خپل اتومات هم دا سلیکټ وي دې څه چینج کوم چینج اوکې کوي خپله چینجیږي انګلیش از ا لینګویج بالکل اوکې سو اوس انکیپیټلایز سټارټ اف سنټنس دا بیا څه کار کوي فرض کړئ سنټنس خو شروع کېږي باید اول حرف کیپیټل وي نو دا موږ کیپیټل نه ولیکئ بلکې کوچني بیسي مو لیکلی دی نو په هغه صورت کې راځو edit spelling check spelling راځو uncapitalized sort of sentence یعنی دغه لفظونه چې ما چیرې لیکلی وي کوم سنټنس چې ما اپر کیس باندې نه وي لیکلی اول حرف یعنی کیپیټل باندې مې نه وي لیکلی نو یا په بل نامه سنټنس کیس باندې هغه زما دپاره فایند که نو راځو دلته سلیکشن کوو دا چکډ کوي سټارټ نو موږ ته هایلایټ کړي یعنې دا انګلیش لفظ چې دی دا سنټنس کیس باندې نه دی لیکل سوی یعنی اول حرف یې په کوچني بیسي لیکل سوی نو راځو دا سلیکټوو یعنې په اصل کې څنګه وي هغه سلیکټوو چینج یا چینج آل چینج دا معنی یعنی که فقط د یو سنټنس کیس سپیلینګ غلط وو نو فقط چینج وکړئ کوو که چیرې دارنګه ډېر سنټنسز ول زموږ سره چې اول حرف یې په کوچني بیس لیکل سوی نو په هغه صورت کې چینج آل وکړئ کوو که چیرې ایډ وکړئ کو نو په ډکشنري کې ایډیږي نو بیا بار بار د دغه اپشنو تکرارول نه دي پکار انشاءالله زده سوي به مې موږ راځو چینج ډن زموږ دپاره چینج کوي edit spelling check spelling بل اپشن دی زموږ سره د اګنور څه کار کوي اګنور دا معنی یعنی دغه درې اپشن چې زموږ سره دلته شو سوي دي دغه درې سره اپشنونه که چیرې موجود ول زما په ډاکومنټ کې نو په هغه باندې سترګې پټې کړئ یعنې که هغه رنګول که مې صحیح لیکلي وي یا مې غلط لیکلي ول زما دپاره ایرر شی لا مه شو کوه دا اپشنونه په هغه صورت کې استفاده کیږي
اول دی words that are all uppercase وای که چیرې مکمل لفظ یا مکمل جمله یا دا ډاکومنټ هر څومره څه وي ضرور نه دی چې یو لفظ یا یو سنټینس وي که چیرې هغه ټول په اپر کیس کې لیکل سوي ول یعنې ټول په غټه یې بي سي کې لیکل سوي ول نو په هغه صورت کې ایرر مه راته شو کوه نو موږ راځو دا ډن کوو یو ځل نو دا لفظ انګلیش موږ ولیکئ دا خو معلومه خبره ده چې د انګلیش کم موږ لیکلی دی غلط دی بلکې آی باید موږ لیکلی وای خو نه موږ دا په اپر کیس کې ولیکئ راځو دغه اپشن څخه کار اخلو دغه اپشن څنګه کار کوي زموږ دپاره چک سپیلینګ راځو words that are all upper case که چیرې دا په اپر کیس کې لیکل سوي وو نو په هغه باندې سترګې پټې کړئ یعنې ایرر مه ورکوو نو راځو سټارټ هیڅ اشتباه زموږ دپاره شو نه کوي دا خو معلومه خبره ده چې غلط دی خو بیا هم دی غلطي پکې شو نه کوي که چیرې موږ دا انچک کړو سټارټ یې کړو نو دلته وایي دا انګلیش لفظ دی دا غلط دی نو موږ بېرته راځو دا سلیکټوو ډن اوس موږ دپاره هغه ایرر نه شو کوي دلته هم پام وي چې باید چک وي سټارټ نو زموږ دپاره شی لا ایرر نه شو کوي که څه هم غلط وي رومن نومرلز زما سره خو فلحاله نشته دارنګه کیبورډ هم نه لرم چې په هغه کې زه هغه رومن کوم نمبر دی هغه ولیکم که چیرې په هغه نمبر کې مشکلات وي او دغه چکډ وي نو په صورت کې ایرر نه شو کوي فقط د سر خلاصېدو دپاره دغه تیوري په رقم تاسو په پوه کوم چون نشته دارنګه کیبورډ هم نه لرم اسستې دپاره عملي یې کوم سوري words with numbers وای که چیرې د یو لفظ غلط هم وي خو دغه سره نمبر لیکل سوي وي نو په هغه صورت کې زما دپاره شو کوی مه هایلایټ کوی مه ایرر مه راته راوله ایرر مه راته شو کوه نو راځو سټارټ یې ور اخو دا خو معلومه خبره ده چې دا زموږ دپاره یې درته شو کوي چې دا غلط دی که چیرې دا زه ډن کم د انګلیش سره سم نمبرز هم ولیکم سلیکټ مو کوئ ایډیټ سپیلینګ چک سپیلینګ که چیرې زه دا اوکې کم چې words with numbers دا مو سلیکټ کوئ اوس زموږ دپاره دغه ایرر نه شو کوي ځکه موږ دلته دا چک کړی دی یعنې په دغه باندې سترګې پټې کړو نو راځو سټارټ ایرر یې زموږ دپاره نه کوي شو ځکه چې کوم لفظ نمبر ولري که څه هم غلط وي نو زما دپاره په ایرر کې مه راوله یعنې هغه غلط مه بوله ډن خدای دې وکړي ستاسو به د مکمل اپشنو باندې سر خلاصوي وي ګران دوستانو پوهېږم چې ډېر په تفصیل سره لګیا یم یعنې ډېر وخت په اخلم یو اپشن بار بار ستې دپاره تکراروم فقط د دې دپاره ستې ښه وکولی سم مکمل طور تاسو ته دغه اپشنونه مکمل واضح کړم زه بیا ستې دپاره سوال نشي پیدا که څه هم ښه کار نه دی دا بار بار تکرارول خو زه تکراروم هم د دې دپاره ستې ښه وکولی سم پوه مو کړمه درته واضح یې کړم نو انشاءالله ستې به په هغه اپشنو باندې سر خلاصوي وي بل اپشن دی زموږ سره ایډیټ کسټم ډکشنري دا بیا څه کار کوي دا معنا فرض کړئ دا سپیلینګ زه دا رنګه لیکم دا خو معلومه خبره ده چې دا بالکل غلط دی ځکه کیپیټل هم پکې شته او لاور کیس هم دی یعنې سنټینس کیس اپر کیس میکس دی بالکل که چیرې زه دا ایډ کړم نو که چیرې زه دغه لفظ بیا ولیکم بیا زما دپاره ایرر نه راته شو کوي ځکه ما دا په ډکشنري کې ایډ کړی دی اول راځو دا نه ایډو ډیلیټ ډن په دې باندې ایرر راوستې دا معنی یعنې دا غلط دی معلومه خبره هم ده دا غلط دی
ځکه اول دوه حرف یې کیپیټل دی باقي ټول لاور کیس دی نو ځکه هم ایرر شو کوي. نو که چیرې موږ ایډیټ کسټم ډکشنري دغه لفظ موږ لیکلی دی دا ایډ کو دلته دا په ډکشنري کې ایډ کوي ډن اوس ایرر نه شو کوي ځکه دا موږ په ډکشنري کې ایډ کوي. نو دا لفظ که موږ بار بار ولیکو بیا هم زموږ دپاره ایرر نه شو کوي. نو ګران دوستانو خدای دې وکړي ستاسو د نن د درس څخه یو شی زده کړی یو شی مو ترلاسه کړی وي. بیا هم که چیرې په د اپشنو باندې ستاسې سر نه وي خلاص شوی نو تاسو کولی شئ زموږ سره په کمنټ کې خپل مشکل سره شریک کړئ. نو انشاءالله ډېر ژر به ستاسو کمنټ ته رجوع وکړو او پر هغه باندې به ویډیو جوړه کړو او بیا به یې تاسو ته اپلوډ کړو په تفصیل سره به ته یې پوه کړو. تر بل ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. والسلام. Again